هایکورت او دي چې ها هیڅوک نوکر له اختیار نه ورکوي موږ دومره په خپل سر خې جوړي چې اوس په خپل کور کې اختیار نه لرو او بل هایکو ده چې ته که په هر چا پسې وغاپې خو تا ته څوک هېڅ نه وایي پر دغه وجه چې ته د کلي د خانانو سپې یې دغه بر سره شریک مشیرونه چې هغه داسې یو وزیر چې په لار دي او پسې ګورمه تر لرې چې په لار دي او غم دې داسې مخصوصو منی مایش په لکه ما سره ملګری چې په لار دي او هغه څوک چې د رڼا په تکل وتی ورپېښېږي به خاطرې چې په لار ځي او ستا دیار سودای شوې ده جانانه ځان سره خبرې چې په لار ځي پوهېږم په ځان باندې رنځور یم ملګرو دا ځکه خو د خپل زړه نه مجبور یم ملګرو او زما څه پته نه لګي چې څه وخت به راځمه زما په تمه مه کېنئ مزدور یم ملګرو او کجوره دا منمه چې میوه به د جنت وي خو زه ګورې په حق کې د انګور یم ملګرو او منمه چې په فکر به سوچه باچا خانه یم اول سب کې ولاړ به د منظور یم ملګرو خاوندان مړه دي که ژوندي دي چې لا هسکه غړی ګرځي که بندي دي او مونږ د امن لار کې ناست ستړي ستومانه او څوک د شر په لوري ځغلي ګړندي دي چا چې دې خاورې ته خپله مور ویلي نه پر مخ د ځمکې شته دي نه خوندي دي چې په نیت کې یې کګلیچ وي دوزخیان دي ځکه ټول عمر سولول یې تندي دي. بس دغه شعرونه یاد دي راته نور بیا.